دوستو ویڈیو شروع ہونے سے پہلے اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی تو ہمارے چینل پختون ادب کو ضرور سبسکرائب کرو اور ساتھ ہی بیل والے نشان کو ضرور دبائیں شکریہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ایاک نعبد و ایاک نستعین گلونو دادی دنیا چی سمرا نظام دادی مولا تلا چلی دا اللہ دی حکم نہ بغیر با گلونو څه داسې به ګلونو ونه کوي نورو ګلونو ما مې سره شریک نه پیدا کړی او تاسو سره ګلونو شریک پیدا کړی ده تاڼه ډېرې خبرې دي دا نه منم هغه نه مې پکې نه اخلم دا خدای شو لکه ته خدای او پیغمبران نه منې بابا داسې کار ده چې ما حکومت ته دا پیل ده چې ما پنج چه کرور کونه اخېستي خبره باره که یو چې ځایونه راته وښیه جانډا مې نمبر ولن وړې چار پنج کرور هغې اخېستي دا چې شو نور دو تین کرور نو ګلونو که لګوو مې تاسو خوښه ده که پسله به روسي د باره نه یا ګورنلو شفرمان یغه په ځای نه هغه د په خپل ځای وي او یا ګلونو وزیر اعله او یا وزیر صحت او شفرمان نه مدرې کوو ما یې مای پاره خو لکه دا سیټ ګلونو دغو درو سیټونو مقابل زه یم خو که ته چېرته تعلیم وم مره تعلیم خو ما دومره تعلیم کړی ته راغله د خلک عمران خان یم لکه څرنګه ملک دپاره ځان قرباني که نه زه به دا ځان ټوکي ټوکي کړم د ملک دپاره نورې چار وار خبرې نه کوم که چاوټرو کړی یم والا سلام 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 ویدا او که شهود نه راکړم سلام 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 نور چې اوس کوم ټول شوی دا خبره بار ما غټلې دا الا تعالی راکړه به ای بار نه چکم دي کنه پوښي دي کله روغ د ساتو پوښي نور ګورو نور ای مې نه وی بیا دا څه سیم ته مړه دا خو دروغ دی لای الا ونیم زره و خو سره شپږ نیم زره و خو دروغ جالي وټونه اصلي وټونه ګورو نو ما خستی دي څو په یو کې بغیلا ما حکومت دا راغوستا چې دا غوند راغوند کوي مولې مو دا غوند وټول راغوند کو او ګینتی وو کوش مارو چې زه دي چې شي دا کې تل خو څه دې مو نه پاره پکور دي او مولا په سیمې سي نه مو تاسو قرباني مو راغوند چې زه دې زه دې پاکستان الله زه به داسې قرباني ویل کوم سبحان الله لکه چې ولک په اسمانونو کې شهید شي او دای غاز او دای میدان کرنل شیرخان شهید شو شیرخان هغه ما دی لیدلو نه بعد مخکې چې شهید شوی وته به یغه چې مینه وی کتلې هغه به ګلونو زن نه یاله چې ما کوم بستر کو کتلې یاره دې انګلیش کې فرره یاره دې زیول حق یاره دې زیول حق خاندان له سلام یاره دې زیول حق له پخورو کې سلام یاره اوس کو ما کو سلام اوس کې بین بچو کو سلام نو ګلونو خبرې چې کوم دي کنه راټولو نو ګلونو چې کوم دي کنه بس ما دا خبرې وي تاسو له چې ګلونو خپل حکومت نه واخله چې مو څوک پیژني تر کراچۍ نه واخله وزیرستان پورې وځي او ټول خلک چې ګلونو ما ګټلې ده نور تاسو څه پیسې لا کوو حقوق پر روان کو او دې مینه دې سیر کو سره مرسته دا مال کو تیمې ته او قرباني به شروع ولږي زګر کم ویلې زبې د نوانې واره دې سم چې څو خو وایي کنه چې اگر دنیا مې نه نه ته پہچان پیدا کړ لکه څنګه عمران خان په تاریخ کې به داسې وزیر اعظم رانه شي لکه څنګه عمران خان او ترګه په تاریخ کې ځول حق چې دې ملک دې پاره ګونونو لاګیا دې ملک دې پاره د خوستاز مونږ لاګیا دې خاتمې لاګیا الله لکه څنګه په یوسف علی السلام باندې کریم ابو لیلا کې درې وا د دوه درې تنه پکې ګونونو دا داسې دي په پاکستان کې لکه زه ولحق شو عمران خان شو زه خپل ځان وکړ په دې چې ګونونو بدلې مو د حکومت نه پوښ خواسته چې ګونونو یې ما په سلا وکړو د پاج نه تلیک نه پورته مار او ما ګټلې برابر نو تاسو خوخه ده لیش کې رساله پاکستان زنده باد